زور کولک کنه مانا گه خوی ما کره یا تمانی نی مانا غیلی پا دی کار که درو اما مانا کس که لاره لی دست شیشو ولی زرو نور کسان نا ولی کار کم گیم دستر اکو مانا چیشی ده پاره مارا وسته انسانان یو کسان آوری و مانا از شرم اول در آغستی دی مانا ویزر اولی گا ویزر اولی گا ویزر ده کار ده پاره خرکاری ده پاره خو منده ویلی ده ولی ده مونی نخیصه خود تا نخیم دا سو مور وی دا غطا وی دا مانا خلق چای ای رو تا تا و بچی در پخاری ما تا سرا پخاری دا سر یکو من تشی دوم رو بیاد مور اپنار نپاد چی دخو نشیوی اما دون را غرد ری ما دید پر را غرد چی احسان نبانی مکوا احسان نبانی مکوا کوری سر رو عرص دی بیلوا ولی بیلوا تا کری چی دیو سپور تا چی غین کرده ده ول دا په پونه شهر اخکل دا مزدوری چا وکړه مزدوری څه مزدوری دي کنن دی ولا سم ورځ د غول درا دا وکړه چې نکوم او نکوم نه کوم دي سر ورته ګوره غرمې وي بجې ته ګوره مړ اندوان هم کار نه کوي دا ټیم څنګه اندوان کار نه ولته دا څه شي دي ول زما دا د سره تر منه چې تور شو دا خو ستاس د پاره ما تور کړه ستا رو نه پاره مې ولا ته بچی دي اخی دا پاره دي تور کړي زما دا پاره دي سره تور کړي نه دا ولې مې نه تور کړي دا سر مور ګوره دې کار ته ګوره مړ ورکه سره کې سره کوم نه ولې ونه کې دا سره مې رور نه زه ولې مې نه پاکستان کې چې ناز را ولې ګدوم را رور مې وس مې ته چې مزدور را ورور زین کو مال ټیکټ والے زم ولې ټیکټ دلواله مال ټیکټ والے زم ما تل غندې په دې پاسپورت ماسپورت کې مدروم دم دروازه دا سره کوم نه دې پاسپورت باندې څونه خرچه شه دې به زم باندې څونه خرچه شه یار سو پیسې وینې کوم دا سره کار کوم نه الا کای مخلوقات دې رو نې کوم سره کې زم تاسو ضرور نه ونه شې نه ونه چار سې دې زین کوم نو تا به ولې دې ته ما دا کوم وره دا ګرمي وره مړ د انسانيت ته لیک انسانيت دې څه کوي مړ ته انسان دې زګو داس انسانيت دې غرمې وي بجې ته وره مړ رزق نشته بل څه نشته راکاګه او راکاګه راکاګه وچی ته نه یخ وبو شتا دې غرمې ته وره سره نه جوړ شو ارورا ارورا دا بکې کور ته څه څوک بم پیژنې نشي دا کوم بچان دا ولې ما شان دا دوه لس کال چې ما په سعودي کې تیر کړ چې پیسې خو ما ته په دوه لس کالو کې کړی سي شي دي او خره اوس کدهغه خود می کړی دي څه دي کړی ته ما ته پاکستان کړه ته دا یو کوټه جوړا کړی دا څه دي کړی پاکستان کې ودی دال خوړل د پنځور په دلته می راو چې خو یو چرګار ته وته خپي سر نه تاسو را وړي ولی سر می لاغه ځکه د دغره بوتل می راو غسر وریج می در باندې خو چرګار پتس بوتل نو کار کی وریج او چرګان د پنجابینو خوراک ته په مونږ روټي خوړه دا د روټي کار نه لوري شو کار نه دي چې در ما وی خرم به منه غشه به من نه کې ورځ کې لسمه جګ را سره کې یار صفا خبر نه ده نه کوم نڅ کې زم کور ته ولې کور ته زم نه راغله چې شي نه راغله مو چکر می واله زم ما څه چکر لړې را وسته ته زم خپل ما ته اجل را وسته اج می در باندې کو به ته ملي ګل ته زم کښه ورې څه کار نه کوم کښه ورور دین نه کوم ولې کار نه کې نه کوم مړ می نه واله وژنې مخلوق دې ته وګوره دې زما وژنې په لای ته وګوره دا پاسپورت جب کې واچو نه نه شنه ورا باندې منی له نه له مولا چې دې پاسپورت باندې زم کتلې پنه ولا دا مې دلته بغین والو چې شي باندې دې باندې زم مال ما پاسپورت چې دې وښلو ما نه ما خام ټیکټ راوړ ما خام دې ټیکټ را نه وړ ولا وژنم دې سعودي باچا خو نه ما زه ورشم تعالی ما خام ټیکټ را واخله ما چې ما ته سلام یار سي وژنم دې د شپې ټیکټ تیر نه وړ وژنم دې ضرور دې ستار کوم زه نه کوم ما زه نه کوم نه کوم د سره کوم نه اجازه زم کوه اس خلک در پورې خاني به پاکستان کې چې لګت نه لاړې لاس نه دې تیرې کرا او تخته نه ارور ز پنجاب پیسې لنګ بو ام سره به واپور سو خان دې نه کار نه کو تو تو کو مونږ ته مړ د انسانيت ته نه نو څو ګر ته مونږ سر نه دا په کور را کا په شي کې نه ولې نو ولې پسې مې کې نه دا د چي شي دا دا څو بل دي دا ور روته مونږ دی لا سن ته وګوره مونږ را کا ګم ته نه شي راخته نه شم را ته مانه پیړې نه شم ما په پیړې والی کار نه نه سر و دول اسکا له وشول پرون نه غلې مونږ په ما په پون را اول اول سره چې نه را شیرو کوټه کې کې نه دور زمې ملوستي و کې دا چي شي شو ودری کا سانو له مال نه لال کړ چا ولا پلان کې زما اے رور ما وته وی بردو شو خیالي چيو ما وته لنا خو دې لا مل مستوب دې لو وګ کنه ير نه مې دې په کار سره لې ټیکټ والے احسان و میرا باندې زه یو کار صبر اے چې و انت کوټ کې بیل شو چې څه خرچه په مارا غلي مانه والا ما نه ما خام ټیکټ والے اے روپي مول لرم غند خلرم چیر سړي دې پلان سره یو روپي نشته دې مې دې ته وګورې دا نه منې دې لیونه ما کار سی ولا وښنه مې دا یخي وبو په سر واړه وا یخی وبو وبونه د خوروا جوړه ده یخی وبو ګوره داس خبرته مې ته ما وژنه کنه چې ما عمر کې عمر کې ورون باندې وای سکه چا باندې هغه به څوک ساتي ګډوم به ډمان دي جوړ خو به نه سړې زه د سره سړې نه مال ټیکټ والے زم ټیکټ زه د سړې ته ما څه په خبره ته په ایمان وي دا سړې توپ کار نو څوک هم دغه همنګ په دوه اسکا له لګیو راکاګه او کشکاګه نو تیم راکاګه سر یو په تنخا ده مړه راکاګه او کشکاګه دا څه شي شو
پاکستان کی پدی کپڑوں کی گرجی رم دسی گورا جیب خرچہ دل چمال تا نہیں توپ کا والے والا خیر روپے میں گٹی دا چی جی شو نہیں تو دل تم کی گیلتا و مگرہ کی چاس خبروں کم نہیں سو دیکھ چاہتا سڑے تشم اتیاز ہوتا نا پر سا اس پکار کی سک کلی مالی جی ویلے تاس بمان دے سار نا دو سار مون نا دا غرمی مون دا چی جی شو مون نا ہما کلنی والے مسلمان تا یار دا یاو بچہ دا نا وچی لاکس مون زو کا روٹی اخرا پینزمی لیٹا کینا زنی کومت سرے کومانا گھن پا دیکھا